بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ خیری بل ټاپک شروع کی ډایجسټیو سیستم. موږ په تیر لیکچر کې د ډایجیشن خبره کړو چې ډایجیشن یو داسې پروسس دی، یو داسې عمل دی چې په دې کې کوم خوراک موږ خورو هغه خوراک غټي، هغه خوراک بیا دون ورکوټ شي چې هغه بیا د ډایجسټیو ټریکټ نه الیمنټری کینال نه دغه ته روغتي شي د بلډ ته، او د بلډ نه بیا ځي مختلف سیلز ته هغه خوراک ننوځي. نو هغه ډایجیشن شو. اوس دغه ډایجیشن یا دا خوراک چې څوک هضموي ورکوټ مالیکولز ته اړوي، هغه سیستم څوک دی او په هغه سیستم کې کوم ارګن دي، موږ به صرف د ارګن یا دغه پارټس نومونه به دې لیکچر کې وایو انشاءالله. کلیر ده؟ نو دا زموږ سره یو ټوټل ډایجسټیو سیستم دی. دې ډایجسټیو سیستم ته چې دا کومه د دې ماوت نه شروع کېږي، د ماوت نه او په دې انس باندې ختمېږي، دې ته موږ وایو GIT ګیسټرو انټسټاینل ټریکټ. لکه د دې خولې نه والا د دې انس پورې د کومه پیپ چې دا یو پیپ غوندې ټول ډډ غوندې علاقه ده، ټیک ده، دې ته موږ GIT وایو. د دې نه علاوه موږ دې ته وایو الیمنټري کینال هم دې ته ویلی شو. اوس په دې GIT کې یا په دې الیمنټري کینال کې یا په دې ډایجسټیو سیستم کې چې کوم پارټس دي، کوم حصې دي، هغه حصو کې زموږ سره اولنۍ حصه زموږ سره دا ماوت ته خوله، او دې ماوت ته موږ بغل کیویټي ویلی شو، بل نوم ته بغل کیویټي ویلی شو، او بل دریم نوم ته اورل کیویټي ویلی شو. کیویټي وایي غاړ ته، زموږ دا خوله دندې ډډه ده که نه، یو ډډ غوندې ځای دی، نو ځکه ورته موږ کیویټي ویلی شو. نو ماوت ته بل نوم بغل کیویټي یا اورل کیویټي ته ویلی شو. په دې اورل کیویټي یا په دې ماوت کې یا په دې بغل کیویټي کې بیا مزید زموږ سره درې شیونه دنده پراته دي. یو پکې دی ټیت، غاښونه. د ټیت نه پکې علاوه بیا زموږ سره دا ټنګ دی، ژبه، ټیک ده، او د ټنګ نه علاوه لکه دا زموږ سره دا ټیت دي، دا ټنګ دی، او دلته پکې سلیوري ګلینډ دی. سلیوري ګلینډ هغه ګلینډ چې کومه زموږ په دې خوله کې دا لاړې پرتې دي، دا لاړې یو خاص قسم ګلینډ، یو خاص قسم سټرکچر دی چې هغه دا لاړې جوړوي، هغه ته موږ وایو سلیوري ګلینډز. نو په خوله کې دا درې قسمه شیونه زموږ سره میلاویږي، غاښونه دي، ژبه ده، او سلیوري ګلینډ دي. د دې هر یو په باره کې به کخیرې مخکې په تفصیل څخه خبره کوو، خو صرف موږ دلته کې د ډایجسټیو سیستم کې چې کوم ارګن دی هغه ارګن پیژنو. ښه جناب، په ډایجسټیو سیستم کې یا په الیمنټري کینال کې اولنی پارټ ما تاسو ته وایي ماوت. په ماوت کې درې حصې دي، ټیت، ټنګ او سلیوري ګلینډ. په دې پسې بیا بل پارټ زموږ شروع کېږي، دا کوم پارټ چې ده دې ته موږ وایو فیرنکس. ګوره د فیرنکس دلته کې د خاص کار نشته دی، صرف دا پیسیج وی دی. لکه زه فزیالوجي نه یم، خو هسې لږ ټچ کوي. لکه دا خوراک دی، دا خوراک به دې اسوفیګس ته په دې فیرنکس باندې راوړي. نور د ډایجیشن کې د دې څه کردار نشته دی، صرف یو پول دی چې په دې پول باندې د دې خولې دا خوراک دی اسوفیګس ته راشي. ښه، په ماوت پسې دویمه حصه زموږ سره فیرنکس دی، په فیرنکس پسې بیا بل حصه زموږ سره اسوفیګس دی. اسوفیګس ته تاسو بل نوم ویلی شئ فوډ پایپ، د خوراک نلی. دا خوراک دلته په خوله کې دی، اوله بارو، ټیک ده، دنده راغی دی، غاښونو دي، سلیوري ګلینډ کې چې کوم سلیوه جوړېږي د هغې په منځ سره خوراک وړوکی شو، او خوراک د فیرنکس نه پاس شو اسوفیګس ته راغی. دا په اسوفیګس کې یا په فوډ پایپ کې دا خوراک پروت دی. ښه، اسوفیګس نه بیا ښکته راغی، بیا دلته کې بله یو سټرکچر دی، تیلهنما غوندې سټرکچر دی، سیک لایک سټرکچر، چې هغې ته موږ وایو سټمک موږ معدې ته وایو، دا معده ده. نو دا خوراک دې معدې ته راورسېږي. معده کې بیا چې څه کېږي، خیر یا په د معدې چې کله ټاپک راغی په هغه کې بیا وایو. د معدې نه بعد بیا د خوراک ښکته راځي. دلته کې دا علاقه نه ده، دا چیمبر کومه جوړه دې ته موږ سمال انټسټاین وایو. سمال انټسټاین د دې ځای پورې زه به دې ته ولیکم سمال انټسټاین. زموږ سره د انسان په جسم کې دوه قسمه کولمې دي، یو ورکوټي کولمې ورته وایي او بلې ته غټه کولمې. نو دا خوراک د معدې نه ورکوټي کولمې ته راوړي، سمال انټسټاین ته راوړي. د سمال انټسټاین کې بیا دلته کې د دې ډایجیشن کې او کې چې کومه بیا ویسټ پروډکټ یا داسې خوراک چې هغه نه هضمېږي، نو هغه به دې سمال انټسټاین نه بیا پسې راوړي دي لارج انټسټاین نه. دې پسې بیا زموږ سره دی لارج انټسټاین. په لارج انټسټاین کې غیر هضم شوی خوراک داسې خوراک چې هغه نه هضمېږي. ګوره دا خبره یاد ساتئ، د ډایجیشن پروسس د خولې نه شروع شوی دی، بیا په معده کې کېږي، د معدې نه بعد لکه کمپلیټ دلته هم نه دی شوی، دلته په معده کې هم کمپلیټ نه دی شوی. کمپلیټ ډایجیشن به ستاسو په ورکوټي کولمې کې کېږي. کمپلیټ ډایجیشن په کولمو کې وشو، نو دې نه به خوراک ابزارب شي چېرته، بلډ ته به ترې وړي. لکه دا کولمې دی، دې کولمې نه زه لکه پرس د سمال انټسټاین دی، د دې سمال انټسټاین دا لږ حصه مې راواخیسته،
لکه دا سمال انټسټاین دی. سمال انټسټاین دلته کې چپ چاپیره یې رګونه کیپیلرز دي. څه شي؟ رګونه. نو په دلته کې دي کې دا خوراک په دې ورکوټو کولمو کې پروت دی. هغه خوراک چې کوم هضم شوی دی داسې خوراک چې هغه د سمال انټسټاین ډیفیوز کیږي او وروسته چېرته دې بلډ کیپیلرز ته. ټیک ده. نو دلته کې به خوراک مکمل هضم شي او دې ته به راوړي. هغه بیا ډایجیشن قصه د دې ورکوټو کولمو نه مخکې نه کېږي. اخرنی کمپلیټ ډایجیشن په سمال انټسټاین کېږي. دلته کې درې قسمه شیونه لکه کاربوهایډریټ، پیټس او پروټین وغیره. اخرنی ډایجیشن دلته کمپلیټ کېږي. کم چې کمپلیټ هضم شو او نور نه هضمېږي. نو چې کمپلیټ هضم شو هغه به راوړي وینې ته او د وینې نه بیا ځي خولیو ته. کم چې نه هضمېږي نو هغه به بیا راوړي د دې ورکوټو کولمو نه. هغه د فضول مادې بیا هغه دلته راوړي د غټو کولمو ته. خو د دې غیر هضم شوی خوراک سره دلته پکې ضروري سامان دی. ضروري سامان څه پکې لکه واټر دی او مینرلز دی او ویټامینز. دا سامان هم په دې غیر هضم شوی خوراک کې پروت دی او دا چېرته راوړو د دې غټو کولمو ته راوړو. په دې غټو کولمو کې دلته کې دا پروت دي. نو دلته کې دا واټر، مینرل او ویټامینز وغیره د دې ورکوټو کولمو نه د دې غټو کولمو نه یونې ته راوړي. لکه دا شین به زه څوک شوکم دا به یو رګ شوکم چې دا د وینې رګ دی. نو د دې نه دا دې ته وړي دې ته به وړي. کلیر ده؟ ها. نو دا لارج انټسټاین ته بیا مونږه کولون هم ویلی شو. کولون ټیک ده. کولون بیا زموږ سره په 4 قسمه. ها دلته کې دلته یو خبره واورئ. کله چې ورکوټي کولمو او غټو کولمو ملاویږي نو دې علاقې کې دلته په دې غټو کولمو باندې یو سټرکچر وي داسې د ګوتې په شان یو څیز وي چې هغې ته موږ اپنډکس وایو. اپنډکس نوم مو له خامخا اورېدلی. اپنډکس اپریشن چې وایي خلک وایي چې اپنډکس اپریشن یې کړلی. هغه څیز هغه سټرکچر د غټو کولمو د غټو کولمو او د ورکوټو کولمو منځ کې دا پروت دی. ټیک ده. د دې نه بیا دې خو دې علاقې ته موږ سیکم وایو. دې ته دې علاقې ته موږ سیکم وایو. سیکم او د دې سیکم د ببر چې دا کم د دې ځای نه واله دې ځای پر دا کولون دوی په پورته چې دا په بره ځي ته موږ اسینډینګ کولون وایو. اسینډینګ کولون اسینډینګ چړای باندې په پورته خطو ته وایي که نه. ښه د دې ځای پورته اسینډینګ د دې ځای نه بیا دې ځای پورې ته موږ ټرانسورس چې دا مارکر داسې پروت دی دې ته ټرانسورس وایو. نو دا بیا ټرانسورس کولون دی. دا څوک دی؟ ټرانسورس کولون. د دې ټرانسورس کولون نه بعد بیا زموږ دا کولمو داسې غټو کولمو بیا ښکته راغله نو دې ته به موږ وایو ډیسینډینګ کولن. او ډیسینډینګ څه ته وایي؟ په چړای باندې ښکته تلو دې ته موږ ډیسینډینګ وایو. نو دا ښکته را روان دي دا ډیسینډینګ کولن وایي. دلته کې بیا دې کولن کې داسې یو موړ غوندې کې پیدا شوی داسې یو موړ غوندې ورکړی شوی دی. دې ته بیا موږ وایو سیګماډ کولن. سیګماډ کولن نه بیا بعد دلته کې یو علاقه ده چې هغې ته موږ وایو ریکټم. څه شی؟ ریکټم ورته وایو. دا ریکټم دی. زه به دا داسې شو کړم. دا ریکټم دی. ریکټم او د ریکټم د اخرنۍ چې کومه دا علاقه ده دې ته موږ انس وایو. انس د ډکه میچا دی یا سټول یا پیسي چې په کمزوري باندې دې کولمو نه بار ته وځي هغه ته موږ انس وایو. ریکټم زموږ څخه هغه علاقه ده چې دا ویسټ پروډکټ په دې غټو کولمو کې را روان دي. نو په دې ریکټم کې عرضي غوندې کې لږ سټور کېږي دلته پرې دا ځای کې لږ لږ جمع کېږي خو چې دا ځای بیا فول شي نو دې ځای نه یو سیګنل میلاو شي برین ته دا وایي چې یاره دا ځای ډک شوی دی فول دی د ویسټ پروډکټ فول دی. نو بیا د برین نه میسج راشي واپس دې ریکټم ته او دې انس ته. نو مطلب د دې نه بیا دا سامان یا د غیر ضروري ویسټ پروډکټ یا سټول یا ډکې میچا چې ورته وایو هغه به بهر ته ایکسکریټ شي بهر ته ووځي. ښه دا خو زموږ سره د ډایجسټیو سیسټم خبره شوه. ډایجسټیو سیسټم کې څوک دي د هغوی نومونه ما تاسو ته ویل. اوله پکې ماوت دی. په ماوت کې بیا مزید 3 حصې دي ټیت، ټنګ او سلیوري ګلینډ. بیا پسې فیرنکس دی. بیا پسې اسوفیګس دی. اسوفیګس ته موږ د خوراک نلۍ هم ویلی شو. په اسوفیګس پسې یا خوراک نلۍ پسې بیا سټامک دی. په سټامک پسې بیا د ورکوټي کولمو ده. په ورکوټي کولمو پسې بیا زموږ سره د غټو کولمو ده. ټیک ده. غټ کولمو ته موږ کولون ویلی شو. او په دې غټو کولمو کې بیا دلته کې د اپنډکس دی. د ورکوټي کولمو او د غټو کولمو په منځ کې چې د غټو کولمو په سټارټ باندې دلته کې داسې د اپنډکس وي. بیا دې علاقې ته سیکم وایي او د دې غټو کولمو چې په پورته تللی دي ته موږ اسینډینګ کولون وایو. بیا چې داسې پرته غوندې کې دې ته موږ ټرانسفورس کولون وایو. بیا چې په ښکته راغله ډیسینډینګ کولون، دې ته سیګماډ کولون، دې ته ریکټم او دې ته انس. نو دا خو صرف د پارټس خبره شوه. انشاءالله په نوي چپټر نوي ټاپک کې پکې خیر بیا موږ د دې هر یو پارټ لکه ماوت یا فیرنکس یا اسوفیګس وغیره د دې څومره کارونه دي د هر یو به موږ که خیري سټرکچر او فنکشن وایو. نو امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شئ. تھینک یو. الله حافظ.